باب بيان ده دي كي بيت الخلاص رخواكي وبي خودا ده غور عمل لي ولي ها باكوالي بخا باكوالي يعني وش يسرالي زن سر وبا ندي ولي او پا کانو باندی او پا لوٹو باندی او دس وچ کو او بیار آغی او اوز بزر او بی استعمالو مو او یہ استعمال نکڑی دا مسئلہ برایشی چی صرف پا کانو بان اکتفام جائز دا او یو سڑی دی زن سر او بو ویوڑی و نیجدی یا خو دیدی چی سنگ او دس ماتی او کو بی پا دی او بو باندی زن پاک کو دی غورا نشو دا غیر غورا شو وبدي كي حديث سورة عن ابن عباس عبد الله بن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل الخلاء بغمر صلى الله عليه وسلم بيت الخلاء تننوتو أصل كده خلاء ستوي كولاو زيتوي يعني دي نجدي وقت بوري دخلك بود اسمات إلى چرت بود لدي زيتا بود كولاو زيتا بود نزكة دي تخلاوي لكي بيت الخلاء وغنم بي پريوت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیت الخلال ورغے فوضعت له وضوء گروہ وضوء اے ندے ویلے سے ویلے وضوء ما تو سوکی چی وضوء ستوئی دے وبو توئی بسی چی اودس کی او وضوء دا اودس توئی وی موت او بکی خو دے دا حدیث موت سر بار بار تیر شوئے دا حدیث او ٹوٹھا دا اشپے چی کڑے ودے ترور پا کور کی وی من وضع هذا چی پیغمبر اگوی دا چا کڑی دے دا چای خو دے فا اخبر فأخبر نو خبر و تور کرشو چا و تو خبر ورکو میمونی و توی چرا ده نو رسول سمی اللهم فقیه فی الدین یا اللہ با دین پوک و دیز که دری خبری دی یوا چا عبداللہ ابن عباس دا و با لری خوده وی پیغمبر و تا دعا ولی وکڑا و از دا بیانو موجه عبداللہ ابن عباس دیسیم کوریشو چرا او بیڑی ایری لری اخو دے ودا پیغمبر او دویم طریقہ دا لکمی چی اکڑا چرا او بیوتا نیجدی کی اخو دی کم چی دی او دسمات چرا ورغی والتا او تا او با کی اخو دی دریم طریقہ داری چرا سر او تا نیو اخو دی او دا دریم خودی لرکا دا سر او تا نیو اخو دی او عدب خلاف تا چی ویخت بکار چی عدب احترام ہو کی او دا خزمت ہو کی دویم دا کلری دی اخو دی وینو بایگی دا پیغمبر دا پارا سو مشقت چه با بول راتو نا او بیوتا نجدی که خودی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو خبری ولی دی یو با تیاری پرتی دی او با دوما نجدی پرتی دی نو دیر اوچت کاری کردی دن اگواتا دعاو کردوی اللہ پا دینی پوکا ورسی دی باقی مسائل چی کم دی اما انشاءاللہ سبابا ینو اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پوکی با قرآن و حدیث بندی هذا والله اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.